پاکستان پیپل پارٹی سرا پا پی کے 57 باندے دا اتحاد اعلان وکړ. دا اتحاد وجوہات هم دک دی لکه څنګه چې ما تاسو ته وویل چې سیاست کل دی او الیکشن جز دی. نو که موږ وګورو نو فاروق خان دا خپل ډیر ماضي ته نه ځو او ماضي قریب ته لړ شو. نو د خواجه خان تاریخ د دې د والد صاحب زموږ د وړاندې دی او دا هغه کورنۍ ده او هغه دغه دی چې دې سیاست کې بالکل هغه سټریټ پالیټکس کوي. دی کې چې کوم دی هغه خبره نشته چې په ډرینګ روم کې کینی او خپل هدایاتو باندې سیاست کوي. نه که دی دی او که پلارې دی سټریټ پالیټکس کوي په کلي کې په غم خاده په هر موقع باندې دی حاضر او ناظر ناست وي. نو که موږ دغه معنا کې وګورو نو فاروق خان او د دې والد صاحب په خپل هم هغه کردار ادا کوي کوم چې پښتونخوا ملي پارټي وایي چې سیاست کل دی او الیکشن جز دی. په دغه حواله باندې موږ دوی سره د دې خبرو باندې اتفاق او اتحاد وکړو. ناست دي زما تره اجاز خان د پریس کلب ځانه چې مشران دلته ناست دي د پیپلز پارټۍ زما ملګري چې کوم ناست دي ټول ته په جمع سلام پیش کوم. د ټول نه اول خو زه انتهایي مشکور یم. موږ ته محسوس کېده چې د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ ورکران ډېر کلک ډېر ٹھوس او ډېر مضبوط دي او که دوی موږ سره په دې سیاسي میدان کې دا الیکشن چې دی که په دې کې مرسته وکړه نو کم کمپین چې زموږ آلریډي الله په فضل پیکی کې لګیا دي موږ به نور هم زیات مضبوط شو. ځکه بعضې نیم پارټۍ داسې چې د هغې ماشاء الله کارکنان ډېر زیات تکړه ډېر زیات مضبوط مستحکم وي نظریاتي پارټۍ ده. نو د دوی موږ سره په دې الیکشن کې یوځای کېدل زما لپاره باعث فخر هم دی. زه د دوی انتهایي مشکور هم یم او دا اتحاد زما تقریبا بار بار کوششونه بعد جاسه کا سره د خدای خو کی چې دوی خپل ملګرو سره خبرې وکړو هغه نه پس دا خشوي دي آسان کار نو خبرې پکې ډېرې شوې دي. خو د دوی زه انتهایي مشکور یم یو ځل بیا چې یو داسې غون موږ سره یوځای شو چې هغه نظریاتي خلک دي باوجود د دې چې سیاسي میدان کې د هغوی عمل دخل په مردان کې ډېر دی نه دی په غونډ پاکستان کې د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ یو ډېر لوی نوم دی. د هغوی مشر زه پخپله د هغوی د سیاست ډېر زیات فین یم د محمود خان چکزئی صاحب. نو دا زما لپاره ډېر د فخر خبره ده. جی اور دوسرا یہ کہ تمام پارٹی کے تمام لوگوں کو میں پھر ایک بار یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ سب کا مشکور ہوں کیونکہ میری کیمپین آج اس سطح پہ نہ ہوتی اگر تمام پارٹی کے جو عہدیدار یا ان کے جو ورکرز ہیں وہ میرے ساتھ شامل نہ ہوئے ہوتے. ٹھیک ہے آپ پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہیں پی کے 57 کے اپنے حلقے کے عوام کے لیے کیا میسج دیں گے؟ حلقے کے عوام کے لیے یہی میسج دوں گا کہ جو ہمارا سلوگن ہے نونگا جھونا گٹھو اس پہ قائم رہیں. سیاست جنگ جدل کا نام نہیں ہے. سیاست محبت کا نام ہے. سیاست استحکام کا نام ہے. سیاست ایک دوسرے کے ساتھ مل کر بات چیت کرنے کا نام ہے اور انشاءاللہ تعالی مردان کی بھرپور خدمت کریں گے. جی